بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السؤالات والجوابات ودي مباركة كريكي دا زمنغا یوسل پنځوستم ناسته ده او نشسته د الله رب العزت په توفیق او د هغه په رحم او کرم سره په دې نشست کې اولنی سوال دا یو ورور کړی دی، وایي چې یو چا دا وایي چې حدیث کې دا راغلی دی چې اووه قسمه ځایونه دي چې هلته به مونځ نه کوي یا هلته مونځ نه کیږي، نو که دغه حدیث موږ ته بیان کوي. الجواب دا یو حدیث کې راغلی دی، امام ترمذی امام ابن ماجه راوړی دی. عبدالله بن عمر رضی الله عنهما وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده یا منع کړې ده ان یصلى فی سبعة مواطن، منع کړې ده چې اووه قسمه ځایونو کې به مونځ نه کوئ. فی المزبله، کوم ځای ته خلک کچرې او خزلې گزاري، والمجزره، او کوم ځای کې چې څاروي حلالولی کیږي، والمقبره او مقبره کې، وقارعه الطريق او په لاره کې چې خلک بيزي راځي، وفي الحمام او حمام کې، حمام چې کله دغه حدیثونو کې راشي کنه یا د سلفو په خبرو کې، نو حمام نه دا حمام نه مراد ده او د سماتې چې پکې کېږي، هغوی به حمام هغه ځای ته وي کوم ځای کې چې لامبل کېږي، یعنی صرف د لامبلو ځای، بس هلته او د سماتې نه کېږي. وفي معاطن الابل، او په کوم ځای کې چې اوښان تړلی کېږي، وفوق ظهر بيت الله، او د الله په کور لپاسه په کعبه د پاسه مونځ نه کیږي. دا اووه قسمه ځایونه دي حدیث کې ذکر دي، خو دا حدیث سندن کمزوری دی، دا حدیث سندن کمزوری دی، نو دینه استدلال نشي کېدی. ها، دی کې دا اووه قسمه ځایونه چې راغلي دي د دې په باره کې تفصیل شتي، بعض صحیح ده چې هلته مونځ نه کیږي، بعضو کې مونځ کیږي. ها، بعض ځایونه پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیثونو کې ښه واضح ښوولي دي، لکه امام ابو داود یو حدیث راوړی دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الارض كلها مسجد الا المقبره والحمام، ځمکه چې دی دا ټول جومات دی، معنی ده چې هر ځای کې مونځ کیږي چې ته کې، سوای د مقبرې نه په مقبره کې مونځ نه کیږي، او حمام چې کوم ځای کې خلک لامبي هلته مونځ نه کیږي. اوس راځو دې اووه ځایونو له دې تفصیل وبیان کړو د فائدې لپاره چې دلته مونځ کیږي او که نه. اولنی ځای دی حدیث کې ذکر شوی دی المزبله، کوم ځای کې چې خلک خزلې او ګندونه دا گزاري. نو دا خو واضحه ده چې کیدی شي دې کې نجاست او پلیتوالی، هلته مونځ نه دی پکار. یعنی کله داسې ګن او خزلې چې هغه پلیتوالی پکې نه وي، خو ګن ورته ویلی کیږي، او داسې هم کیدی شي چې دې کې پلیتوالی پروت وي، نو په هغه ځایونو کې یره د دې شتي چې کیدی شي دا ځمکه او دا ځای صحیح پلیت وي، نو ځکه هلته مونځ نه دی پکار. او که چېرته څوک دا یقیني ووایي چې پلیتوالی پکې نشتی، بیا هم دا ځای یعنی ګنده ورته ویلی کیږي، او لایق د دې نه دی چې یو مسلمان په هغې کې ودرېږي د الله مخې ته لمونځ کوي. دویم ځای دی حدیث کې ذکر شوی د المجزره، کوم ځای کې چې څاروي حلالولی کیږي. وجه دا ده کوم ځایونو کې چې څاروي حلالولی کیږي نو هلته وینې پرتې، دا نور پلیتوالی د څاروي چې کوم دی ګندګي هغه پکې پرتی، نو ځکه هلته مونځ نه دی پکار. الا دا که چېرته یو ځای پکې صفا نو هلته به مونځ کیږي، لکه اوس یو ځای کې څاروي حلالولی کیږي او یو ګوټ کې ځای صفا دی، معنا دا نه چې کوم ځای کې څاروي حلالولی کیږي هلته مونځ بالکل نه کیږي، نه کوم ځای چې پکې صفا دی هلته مونځ کولی شي، خبره نه ده. خو کوم ځای کې چې د څارو وینې پرتې یا د هغوی ګندګي پرتې، هلته مونځ نه دی پکار. دریم ځای دی حدیث کې ذکر شوی دی المقبره، مقبره کې مونځ نه کیږي، بلکه دا خبره یاد کوي په هغه جومات کې مونځ نه کیږي کوم جومات کې چې قبر وي. وجه دا کې دا ده غټه وجه، چا دا وجه ذکر کړی ده بعضو علماو فقهاو، وي د انسان چې کله مړ شي او دی خخ کړی شي، نو د ده دا جسم چې دی د دې نه نوونه راوځي، د دې نه ګندګي راوځي، د دې نه یعنی ناشنا حالات به د انسان باندې راځي، نو دغه هر څه د خاورو سره ګډوډ شي، نو دا پلیت شي، نو دلته مونځ نشي کولی.
نو د دې پلیتوالي د لاسه خو دا خبره کمزوري ده. دلته منه چې شوي ده دا د شرک د پلیتوالي د لاسه، ځکه نن ته د قبر سره خوا کې ولاړې مونځ کوې د الله دپاره، یو وخت به داسې راشي چې د قبر والا ته به ولاړې او د ده نه به دعاګانې غواړې او ده ته به چغې وایې. نو شریعت هغه دروازې بالکل بنده کړه چې د سره په مقبره کې د الله دپاره مونځ نه کېږي، د الله دپاره. او دا واضحه خبره ده چې یو سړی لکه دومره غټه ځمکه پرېږدي د الله او ځي د قبرونو په خوا کې مونځ کېښودل، د قبرونو سره څه تړون شتي کنه؟ کنه لکه اوس یو سړی د الله کور ته نه راځي، جومات ته نه راځي مانځره، ځي د دربار خوا کې مونځ کوي او درګاه کې مونځ کوي، یا مقبره کې ولاړ دی د پلاني صاحب او د پلاني صاحب قبر ته، اولته دعاګانې غواړي، وایي زه د الله دپاره غواړم، ای د الله نه غواړم. موږ دا منو چې ته د الله نه غواړې، خو ته چې دا دومره ځایونه دې پرېښودې او دې قبرونو له راغلی، خو سې چل شتي کنه ستا زړه کې؟ څه عقیده دې د قبرونو سره تړلی شوې ده؟ رو رو به دا راښکاره شي. نن ته دا وایې زه د الله نه دعاګانې غواړم، سبا له همدغه قبرونو والا نه غواړې. بل دا چې کله جومات ته ته ورننه وځې او په جومات کې د یو چا قبر وي، د پلاني بزرګ د پلاني بزرګ قبر دی، دا راتلونکی جاهل دی مثال، یا ماشوم دی او جومات ته رانوته او دا ګوري چې یاره زموږ په دې جومات کې د پلاني صاحب دا قبر دی، خو د پلاني صاحب کې څه کمال شتي کنه چې قبر یې په جومات کې جوړ شوی دی؟ رو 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 کېدی شي دا مشران دا وایي چې موږ پکې دا سوچ نه کوو، خو اسې هم قبر جوړ کړی، کېدی شي او دا کېدی نه چې اسې جوړ کړي، خو زه اسې جوړ کړو. خو راتلونکی نسل هم د دغه قبر بندگی شروع کوي، ځکه چې هغوی دې نه خبر خو نه وو، هغو خو زړه کې دا و چې دومره د قبر دلته جوړ شوی د الله په کور کې د نه، خو دکې څه کمالات دي کنه؟ ځکه شریعت دا دروازه بنده کړې چې په مقبره کې مونځ نه کېږي او د قبر په خوا کې مونځ نه کېږي، جومات کې چې د نه قبر په دغه جومات کې مونځ نه کېږي. ابل ورځ یو ملګري یو نقشه راولېږله چې داسې زموږ جومات دی، یعنی پوره د جومات چار دیواری ده، څلور دیوالونه دي تاو دي، بیا د هغې مخې ته قبلې طرف ته قبرونه دي. نو دا فایدې دپاره به پکې دغه جواب هم وکړو. نو دې کې اگر که بعض علما وایي چې د مقبرې او د جومات په منځ کې څه نه څه شی پکار دی چې منځ کې فرق راولي، یعنی منځ کې لاري، منځ کې بلا آبادي، خو راجح خبره دا ده والله اعلم چې کله جومات دا څلور دیوالونه چار دیواری دا ځان لی پوره مکمل او د دې نه بهر قبرې او یا قبرونه، نو دغه جومات کې مونځ کېږي، که هغه قبلې طرف ته، که هغه ښۍ طرف ته، ګست او شاته، هېڅ خبره نه. خو چې جومات تی جدایي، د جومات چې کم دیوالونه دي باراني، څلور چې دي کم تاو دي، چې د دې په حدودو کې دنه قبر نه وي. بعض وایي غولي کې قبر دی او د جومات په حال کې قبر دی، او نه جی یو ګوټ له قبر دی، او نه جی هغه پلانیزي کې جدا قبر دی، دا په جومات کې دنه راځي. خو بعض زموږ ته پوس کې وي دغه قبر نه جنگلي تاو شوي د اوسپنو، جومات کې دنه دی خو څه دي تاو دي؟ جنگلي دي تاو دي. آی دی جنگلو دا قبر د جومات نه وویستو؟ بیا هم ویلی کېږي چې دا قبر کوم ځای کې دی؟ جومات کې دنه دی. او غټ سوال په زړه کې دا دی چې آخر څه ضرورت دی چې مړی په جومات کې ښخېږي؟ څه ضرورت دی؟ دا د دې صوفیه او حضراتو زموږ په ملک کې دا ډېر دي، دا صوفیان د قبر پرست یا قبرونو سره عادت دي، او دغه خاورې ولې سټي را سټي او پلانې بزرګ کته او پلانې بره، د دوی دا مرض دی. غټې غټې یعنی یونیورسټیانې دي دینی، په هغې کې به یې دننه مړي د دغه یونیورسټي یا دغه مدرسې استادان خښ کړي، نو د هغه قبر په منځ کې دا ټول شاګردان هغه قبر له سهار هم راځي، ماښام هم راځي. لازم زړه ته دا راځي چې تا د استاد چې دلته د جامعې په منځ کې خښ کړی دی، خو سې چل دی کنه؟ دلته څه ضرورت دی چې خښی؟ بهر ته وباس. نو مقبره کې مونځ کی نه کیږي الا یو حال کې کی د جنازې مونځ، د جنازې مونځ دا په مقبره کې کیږي. او په دې باندې موږ نورو ځایونو کې دلایل بیان کړي. سلورم دی حدیث کې دي چې وقارعة الطريق، خلق چې په کومو لارو باندې ځي راځي هلته مونځ نه دی پکار. دا واضحه ده، یعنی هلته مونځ په دې مه کوه، ځکه چې یو خو خلکو ته مشکل جوړې او بل دا چې تم په دې مانځه نه پوهېږي.
که اراده دی دیتی چی الله سر جرگه که او سعی اطمینان و سکون و لمونز که نو اطمینان و سکون و لمونز با دغه ذکر نه کیږي او خلک دم منه کړي دي یعنی څوک به مخې ته نشي تیری دی څوک به دې طرف نشي راتلی څوک به سامان نشي راوړی نو څه ضرورت ته چې سړی دسې لار کې مونځ کوي الا هغه چې هغه عربی کې ورته طریق المهجور ویله کیږي یعنی هغه لاره چې څوک پې نشي راځي یا چېرته کله نا کله په یو کس نیم لاړ شي هغه ځای کې سړی مونځ کوي څه خبره نه ده نو مکروه دي داسې ځایونو کې مونځ کوو که مونځ وکړو مونځ صحیح دی سړی په لاره کې مونځ وکړي خو مکروه دي یعنی غوره طریقه نه ده او حرام کېدی شي چې کله یقیني په دې کې ضرر وي خلکو ته یا تا ته نو بیا حرام شي ځکه چې ضرر شریعت نه غواړي نه تاله ضرر درکول غواړي او نه به ته بل چاله ضرر ورکړي استثنایي حالات څه دي لکه اوس یو سړی منځله لاړ جومات ته او ګڼه ډېره زیاته ده او خلک بهر ته راوتي روډونو کې ولاړي دا اوس استثنایي حالات دي داسې ټیم کې که سړی په لاره کې ودرېږي نو په دې کې څه حرج نشته پنځم ځای ذکر شوی دی الحمام هغه ځای چې مکان الاغتسال ورته ویل کیږي خلک پکې لامبي حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره ذکر کړې ده چې دلته شیطانان را جمع کیږي دی ځکه بل دا چې دلته عورتونه خلک ښکاره کوي نو دې شي ځای د دې لپاره مناسب نه دی چې سړی پکې منځ ته ولاړي یعنی چې لامبي خو عورت به ښکاره کوي کنه نو دا ځای د دې لپاره مناسب نه دی چې سړی پکې مونځ کوي الله ته ولاړي ښه چې اوس د دې نه منه راغله نو دا اودس ماته زه خو به راغی راغی کنه که اوس له اوس دا وی چې حدیث کې دا هغه زینه من راغلی د منځنه چې کم ځکی لمبل کیږي خو کا اودس ماته به کې به خبره نه نه الله موږ له عقل لا کړې چې د لمبل په ځکی ته ته وي مونږ مکوا نو دا اودس ماته زه خو به د نه راغی راغی الت عورتو مخکره کیږي شیطانانو مراجمه کیږي او ګندګي بکی وي نو دا خو صحیح حدیثونه ثابته شپږم ځای د حدیث کې ذکر شوی دی و معاطن الابل کوم ځای کې چې اوښان تړلی کیږي او دا صحیح حدیث کې راغلی چې هغه غوجله کې به مونځ نه کوي چې هلته اوښان تړلی کیږي وجه دا ده د هغې دوه وجې دي چې یو دلته شیطانان ډېر راجمع کیږي او د شیطان په دې عفو د اوښ په دې قوبه باندې شیطان له پاسه ناسي بله دا چې د دې اوښ دا خوی چې دی دا شیطاني خوی دی او ځکه حدیث کې دا راځي چې کله د اوښ غوښه وخوري نو بیا به پسې بیا به اودس کوي نو دلته یعنی ته اوس په مانځه ولاړې کیدی شي چې تاله څه نقصان درکړي یا په تا باندې د مونځ ګډوډ کړي ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې نه منع کړی اووم ځای چې کوم ذکر شوی دی د الله په کور د پاسه دا په صحیح حدیث کې نه دي راغلي چې الله په کور د پاسه مونځ نه کیږي بعض علماو دا خبره لیکلې ده وایي په کعبې له پاسه مونځ نه کیږي ولې وایي ځکه چې د ده کوم طرف ته مخ ته قبله کوم طرف ته ده دا خو قبله له پاسه ده خو دا خبره کمزوري ده چې شریعت یو خبرې نه منه نه کړي نو موږ بې دلیله نه شو ویلی چې او دا دلته مونځ نه کیږي اوس ګوره کعبه کې دننه پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونځ کړی دی په یو څو موقعو باندې او په کعبې د پاسه چې دی دا هم د دې لاندې ځي حکم لري لکه اوس یو سړی د حرم په دویم درېیم څلورم چت کې ولاړ نو مخې کوم طرف ته دی مونځ هم چېرته نه کړی هلته بره چې ولاړې مونځ دې کوم ځای ته وي مخ ته کوم طرف ته وي په کعبه خو تاله لاندې نه پاتې نو په کعبه د پاسه چې کوم ځای دی څومره چې بره ځي بره ځي ټول دغه حکم لري اگر که دا کېدی نشي لکه دا گنجایش اوس نشته چې یو سړی په کعبه له پاسه مونځ وکړي خو بیا به یو مسله علما حل بیانوي که بالپره څوک په کعبې له پاسه مونځ وکړي نو مونځ یې صحیح دی والله اعلم ځکه چې بیا دا تپوس هلته هم کېدی شي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کعبه کې دننه مونځ کوو نو کوم طرف ته یې مخ کړی و خو کعبه کې دننه ولاړ دی او کعبه قبله ده نو ده کوم طرف ته مخ کړی و بیا خو دا سوال هلته هم راتلی شي نو صحیح خبره ده چې دا صحیح حدیث کې نه دي راغلي چې په کعبې د پاسه مونځ نه کیږي والله اعلم دا دغه اووه ځایونو تفصیل دی دا یوې خور سوال کړی دی وی په ما باندې یوې زنانه دا اعتراض کړی دی چې هغه د الحاد نه متاثره ده او په الله باندې اعتراضات کوي پیغمبر باندې کوي په شریعت باندې کوي او موږ د انګریزانو په ملکونو کې اوسیږو نو هغې یو حدیث ماته ذکر کړی دی چې دا څنګه شریعت دی چې بای کې پیغمبر دا وایي چې د خاون نه به دا تپوس نه کیږي چې ده ولې خپله ښځه والې ده دغه ظلم شو د ښځې
او شریعت بالکل دروازه بند کړی چې خاون نه بده سره تپوس نه کوي چې دا خزه ولی وای نو دې بس جواب کو نو زماز لکه لکشک پیدا شو الجواب اولنی خبر ده د انګریزانو په ملک کې اوسېدو برکت دی ځکه علما وایي چې د انګریزانو ملکونو ته چې څوک ځي د ضرورت دپاره نو د هغې دپاره دا شرط دی چې د ده سره تقوی او دویم ده چې د ده سره دومره علمي چې د هغه ځي د خلکو د شبهاتو جواب پې ورکولی شي. راځو دې حدیث له چې دې به څه جواب کو. دا حدیث عمر بن خطاب رضی الله عنه روایت دی، امام نسائی راوړی، امام ابن ماجه، امام احمد راوړی، امام ابو داود هم راوړی. پای کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لا یسأل الرجل فیما ضرب امرأته، د سړي نه به دا تپوس چرته هم نه کیږي چې د خپل ښځه ولې والي ده. دا حدیث یعنی محققین و علماو کمزوری کړی دی سندن. د دې په روایت کې په سند کې راوی راځي عبدالرحمن المسلی، د عبدالرحمن المسلی د لاسه دا روایت کمزوری دی، لکه غټ غټو علماو دا خبره کړې ده، امام ذهبي، امام ابن القطان او شیخ الباني رحمه الله دې ټولو دا خبره کړې چې دا روایت سندن کمزوری دی. خباز ورته صحیح ویلی دی، صحیح خبره خو دا چې دا روایت کمزوری دی، خو که بل پرز دا صحیح شي نو دې به څه جواب ورکو؟ ورسو پورې چې د علماو سره خوا کې نه یې ناست، د هغه وخته پورې ته د دین په مسلو باندې پوهېدی نه شي. او زه دې خور ته دا ویم چې دا د سره انصاف نه دی چې معمولی خبره تا ته څوک راواچي او باقي سره ته شکی کیږي او ستا ایمان ګډوډ کیږي، دا اوس خبره نه شو. او دا خو د الله د دین دنیا دشمنان په د ځمکې په دې مخ باندې ګرځي، تا ته به څوک سوی څوک به ته سوی، د اسلام په جامه کې یا د یهودو نصاراو د هندوانو په جامه کې ته به څه کوې؟ ډایرک به د خپل رب په کتاب کې شک کوي او د پیغمبر په حدیثونو کې به شک شروع کوي چې نه جي ماته یې ووی دیسې. دویمه خبره دا ده د یو مسلې تا ته پته نشته نو ته پکې شکی کیږي څنګه؟ لکه اوس یو سړی دی، د هغه نه تپوس وشو، اعتراض مې وشو، ده سره علم نشتی، نو شکی کیږي څنګه ته؟ بلکې ته دلته ښه صفا خبره وکړه چې ما ته د دې مسلې پته نشتی، زه به د علماو نه تپوس کوم بیا جواب درکړو. علماو نه که تا تپوس کو بیا د هغې نه بعد وایي چې ته شکی شوې او که شکی نه شوې. نو داسې ډېر علم دی د دې عوامو سره چې دوی ته څوک شبهه پیش کوي دی به شکی کیږي. نه تا ته دا حدیث معلوم دی، نه تا ته د حدیث شرحه معلومه ده، نه ده ته د مسئلې حقیقت معلوم دی، نو ته په کوم بنیاد باندې شکی کیږي؟ یو سړي سره علم وي هغه څه خبره وکړي که نو چې کله څوک په تاسو باندې څه اعتراض پیش کړي، که هغه مسلمان وي او که غیر مسلم وي، اگر که مسلمان دې څه اعتراضات نشي کولی خو بعض نام نهاد شتي چې ظاهره کې هغه ځان ته مسلمانان وي او دی هغه د کفارو ملګری او د دین دشمنان. نو اوس که په تا باندې څوک داسې اعتراض پیش کړي نو په ټکه ته دا مه وایه چې زه خو شکی کړمه او زما خو د الله په کتاب کې شک پیدا شو یا په پیغمبر په باره کې مې شک پیدا شو، دا کوم ایمان شو؟ ایمان د مؤمن د غر په شان دی، دا په دې خبرو باندې نه خوځېږي او دا مضبوط یقین ساته چې کېدی نه شي چې د الله په کتاب کې د پیغمبر په حدیثونو کې په صحیح حدیثونو کې داسې خبرې چې هغه شک پیدا کوي سړی ته. او چې کله هم تا ته قرآن او حدیث کې صحیح اشکال راغی کنه نو نسبت ته اشکال چا ته کوه؟ خپل دماغو ته کوه چې دا زما کم علمي ده، زما جهالت ته چې زه پنه یم پوه. ته به ډایرکت چې دی د اشکال نسبت او د شک نسبت بیا قرآن او حدیث ته کې ته چې دومره غټ سړی خو نه خو دیسې ووایه چې زما د دماغو کمزورتیا ده، زما د علم کمزورتیا ده، زه جاهل یم، زه ناپوه یم، زه په دې مسله نه یم پوه شوی. راشي د علماو سره کښېنه، زنګون مات کړه چې دې مسلې جواب دله درکوي که نه درکوي. او دا علما الله د دین چوکیداران پیدا کړي دي، دا کوم چې سهر ماښام په علماو پسې لګي او خولې نه ستړي کی او د دوی غیبتونه او په دوی پسې خبرې دا خلک کوم چې څوک پسې اعتراض وکړي دوی په علماو پسې واپس ځي. نو دا علما الله د دین چوکیداران پیدا کړي، د دوی په واسطه الله د دین حفاظت کړي. او که دا الله د توفیق نه بعد دا علما نه وي او دا اعتراضات په تاسو باندې دي بېدینو کړی، تاسو څه کول دي خپل دین سره او څه به هم کولی دي خپلې عقیدې سره؟ په معمولي خبره به تاسو څه ویلی چې موږ شکیان شو او جواب یې نشته او جواب ولا نشته؟ الحمدلله موږ سره جواب ولا شتي، الله سړي پیدا کړي دي، دغه سړو په سینو کې علم پروت دی د قرآن او د حدیث.
هغه هر ټیم دیته تیار دی، هر ټیم دا مې چې اعتراض وشو دو درې میاشتې بعد به درته جواب درکړي. هر ټیم تیار دی دیته. نو اول خو دا حدیث سندن څه دی؟ کمزوره. اوس بعض علماو که دیته صحیح ویلی، یا موږ به دا وایو چې زه صحیح شو، کمزوره نه شو، هسې د پوه کولو لپاره دا صحیح شو. نو راشه ته خو وګوره چې د دې معنی څه ده. ته خو ظاهره کې حدیث ګوره چې د سړي نه تپوس مه کوه چې ښځه ولې والي، خو ته د یو عالم نه تپوس وکړه چې د پیغمبر د دې خبرې څه مطلب دی. په دې حدیث پسې مخکې شاته څه شتي، څه قصه شتي، څه واقعه شتي چې پیغمبر دا خبره کړې ده. نو د اهل علمو تفسیر د دې حدیث چې کوم کړی دی هغه بالکل د عقل موافق دی، او هغه دا دی. علماو د دې حدیث وضاحت داسې کړی دی، وی د خاوند نه به تپوس نه کوي چې ښځه ولې وهلې ده. وی د دې مطلب دا دی چې چا له نه دی جایز چې د چا د کور د رازونو په باره کې تپوس وکړي. مناسب نه ده دا خبر؟ یعنی چا له نه دی جایز چې د یو سړي نه د هغه د کور د رازونو په باره کې تپوس وکړي. دا د حدیث مطلب دی. یو سړی راولګېد خپله ښځه وواله، او شریعت کې هم گنجائش تی چې کله ښځه یو داسې مرحلې ته ورسي چې هغه خبره نه اوري، په هغې باندې نصیحت اثر نه کوي، بدتمیزه ده، بد اخلاقه ده، د هغې تربیت کول غواړي. د تربیت په یو مرحله دا ده چې ته ووایې. دا خو الله اجازت ورکړی ده سورة النساء کې. یو سړی راولګېد خپله ښځه وواله، اوس ته په ده پورې ښدی چې ولې دې والې ده. دا خو ته رازونه معلومې د کور، د هغه ښځه د هغه والې ده. او ځکه بعض علماو دا خبره لیکلې ده، سبحان الله، ګوره ځکه علماو ته واپس کېده دا حل دی د هرې مسلې. لکه امام ابن قدامه رحمه الله دا خبره لیکلې ده، وایي کیدی شي دې سړي دا ښځه وهلې د داسې مسلې د لاسه چې هغه د کوروالي سره تعلق ساتي. دې ښځې ولا خبره نه یې منلي، بله داسې مسله تعلق ساتي دغې سره، یا د بچو د راوړو مسله، یا بل څه. نو تا له چا دا گنجایش درکړی چې ته دې دا تپوس کوو چې تا ولې وهلې ده؟ دا خبره به هغه تا ته بیان کړي، او که څه درته ووایي نو دروغ به وایي. نو په دروغو کې ستا د لاسه پرېوتو، او دا هغه ښځه ده. الا یو ځیک گنجایش دي. علما وایي چې یو سړی معروف وي په بد اخلاقۍ او په بدتمیزۍ او په ظلم، نو د ده نه به تپوس کېږي چې ښځه ولې وهلې ده. ځکه چې هغه معروف دی چې دې د ښځې سره ظلم کوي، زیاتی کوي، نو د ده نه به نیکان خلک چې څوک جوړه راوستی شي، د کور برابرولی شي، هغه پوهان خلک د ده نه تپوس کولی شي چې ته دا ښځه ولې وهې. خو نور عام چاته دا گنجایش نشته چې دا تپوسونه کوي چې ته دا خپله ښځه ولې وهې. یو سړی دی دا ښځه بالکل وهي نه، ښه دینداره سړی دی، ښه تقوادار سړی، یو ورځ یې ښځه وواله. اوس دا سړی نه ظالم دی، نه بد اخلاقه دی، نه بدتمیزه دی، خو څه مسله راغلې ده؟ که د کور څه راز مسله ده، د کمرې مسله ده، کېدی شي د کټ مسله یي، څه خبره خوشتي او ته بورې خطه نه. نو ته ما ته ووایه چې دا تا ولې وهلې ده. دا د درنو خلکو کار دی که د سپکو؟ د سپکو. یعنی سړی دا تپوس د چا نه نشي کولی چې کله یو سړی په ظلم معروف نه یو خص تقوادار سړی دی، دیندار، څوک چا ته دا نشي ویلی چې دا بچی ولې وهې. بیا سړی داسې سړی نه دی خو چې دا بچی والي دی، خو تربیت کې به ضرورت راغلی. نو بیا له دا تپوس شو چې تا خپله ښځه ولې وهلې ده. یا یو سړی راولګېد خپلې ښځې نه خفه شو او ویې شړله د پلار کور ته، او ته دا تپوسونه دي کوې چې ولې دې شړلې ده. اوس ما ته شا به دا راز ووایه، شا به ما ته دا هره خبره د کولو خو نه یي. تا ته به اوس یو سړی د خپل کور تفصیل بیانوي چې زما د ښځې سره دا مسله وه دا وه. نو اوس هم څه خیال دی د دې شرحې په باره کې چې دا مناسب ده که نه ده؟ که دا حدیث صحیح شي او دا معنی ده، نو دې کې څه دي؟ دې کې څه ظلم شتي؟ بلکې دا خو د شریعت رحم او کرم دی چې ستا د کور د رازونو خیال ساتي. دومره شریعت زموږ د کور له زموږ د معاشرې له عزت ورکړی دی چې دا مناسب نه دي. سبحان الله، ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي
بدترین انسان سړی او بدترین خزه په خلکو کې هغه دی چې د شپې دا خزه خاوند یو بل سره ملاوي شي سحر به خلکو ته خپل رازونه بیانوي. دومره شریعت زمونږ د درنوالي زمونږ د عزت خیال ساتلی. یو سړی راولېږي او په فیسبوک کې به تصویران ورکوي دا خو د ځان وشرمه او شریعت خو تا ته وایي چې رازونه به بیانوي. د ده کمرې او دا زما د واده کمره ده او دا مې پلانې ده او دا علانې ده او تصویران ورکوي. یو سړی د خپلې ښځې سره جنګ کوي څه مسلې او دا سړی په دې مشهور نه دی لکه اوس یو سړی محله کې مشهور دی ظالم دی نو ده ته به ویلې کېږي چې ته دا خپله ښځه ولې وایي منه شره دی دا به نه وایي دا ظلم دی دا زیاتی نو امید دی چې خبره به واضح وي که نه نه ده واضح واضح ده والله اعلم. دا یو ورور سوال کړی دی وایي یو سړی دی ښځه طلاق کړه بیا دې سړي بیا دې ښځې د بل میړه سره د بل خاوند سره واده وکړو د هغه دویم خاوند نه لور پیدا شوه د زوړ خاوند چې کوم دی چې طلاق کړې ده آیا دله جایز دی چې د دې راروان خاوند چې کوم دی دا نه وي د دله چې کوم لور پیدا شوې ده دې سره نکاح وکړي؟ سوال پوه شوې؟ یو سړی دی ښځې طلاق کړه ښځه واده شوه بل سړي ته او د هغه سړي نه څه پیدا شوه؟ لور پیدا شو. اوس دا زوړ خاوند چې ښځه طلاق کړې ده دا د دغه جنۍ سره واده کولی شي او که نه؟ الجواب تاسو وایئ بل څه وی وی غلط ما ته پته چې غلطې به کې ډېرې وایي او تاسو علما نه یې چې په دې کې حیا کوي چې مونږ به خطا شو بیا به خلک وایي چې دومره غټ مفتیان خطا شو. څه وایي دې باره کې؟ نشي کولی. نشي کولی ولې؟ دا مور یې د په نکاح کې پاتې شوې ده. بارك الله فيك. جواب د دې مسلې دا دی واوره ګوره قانون یاد کا چې کله یو چا د یو ښځې سره واده وکړو او کوروالی ورسره وکړو کوروالی ورسره وکړو او د هغې سره ځان له شو او وخت یې ورسره تیر کړو او بیا یې طلاقه کړه د دې ښځې د زوړ خاوند لوڼه او د ده نه بعد که بل خاوند کوي د هغه نه لوڼه دا ټولې بری سړي حرامې دي دا ټولې په دې سړي حرامې دي ځکه چې د دې جنکو د مور سره دا سړی جدا شوی دی کوروالی کړی دی نو دغه جنکو ته یا دغه جنۍ ته بیا پرکټۍ ویلی کېږي. او قرآن کې الله څه وایي؟ وربائبکم اللاتی فی حجورکم من نسائکم اللاتی دخلتم بهن او آغا جنکی چې پښتو کې هغه ته پرکټۍ ویلې کېږي آغا چې ستاسو په تربیت کې دي هغه ستاسو د ښځو نه پیدا شوي دي ستاسو د ښځو نه یعنې د دې سړي نه دي د بل نه دي نو دا په تاسو حرامې دي که تاسو د دوی د میاندو سره میلاو شوي یي که میلاو شوي ورسره نه یي نو بیا صحیح ده خو دواړه په یو ځای په نکاح کې نه شي جمع کول او چې نکاح ورسره وکړو دا سړی ورسره میلاو شو کوروالی وکړو بیا خبره ختمه شو بیا که هغه د زوړ خاوند لور ده او که دی طلاق کړي او بل خاوند سره واده وکړي او د هغه نه لور پیدا شي ټول په دې سړي حرام دي. اوس پوه شوې په دې مسلې؟ ښه دلته دې آیت کې الله ده وایي فی حجورکم هغه پرکټۍ چې ستاسو په تربیت کې نو بس دا وایي وایي دې مطلب دا شو که د دې ښځې یوه لور دي سي چې د دې خاوند په کور کې نه وي نو د هغې سره به نکاح جایز نه نو بیا ولې الله دلته ویلي چې ستاسو په تربیت کې دیت په عربی کې ویل کیږي وصف اغلبی. وصف اغلبی څه مطلب دی؟ یعنی غالبا چې ښځه واده شي بل خاوند ته او د دې لوري یا زوی او دې ته پاتې شوي نو دی د ځان سره د نوي خاوندې کور ته بوزي. پوه شوې په دې که نه؟ اوس که داسې وشي بل صورت ته مسلې یو سړی دی د یو ښځې سره واده وکړو او د دې ښځې د زوړ خاوند نه لور شتي او هغه لور د خپل پلار په کور کې اوسېږي د یو سره نکاح کولی شي؟ ده په تربیت کې خو نه ده مور یې په نکاح کې ده ورسره میلاو شوی دی کوروالی یې کړی دی اگر که هغه جنۍ ده په کور کې نه ده. اوس پوه شوې په دې مسله؟
والله اعلم. ها دا ورو سوال کړی دی چې زمونږ یو بیمار دی او هغه تیلی یا هغه ماشین وته لګېدلی دی د تشو میچازو دپاره او پیپونه پکې ورده کړي دی او هغه نه دا میچازې رواني د هغې نه وخت معلومي نه هغه کنټرولولی ځکه چې هغه په خپل ځي باندې خو نه ځي د دپاره پیپ کوس کړی دی او بیا دته یو تیلی یو کڅوړی هغه ځوړند دی او بهی کې میچازې بهږي. دا سړی به د منځه دپاره په څه طریقه اودس کوي؟ جواب د دې مسلې او مخکې د جواب نه بیا هم دا وایو چې علم یوازې دا نه دی چې یو سړی نازره قرآن وایي او یا یو دوه درې کتابه د پښتو او یا د اردو یې کتلي او وایي زه څه یمه زه عالم یمه. علم دریاب دی او هغه دریاب دی چې غاړه یې نشتی هغه دریاب دی چې غاړه یې نشتی. ډېرې مسلې د غټو غټو علماو ته راشي پکې حیران شي بیا پسې ګرځي د هغې له جواب دپاره. نو یو خو دا خبره یاده کړي چې په مسلمان باندې په هر حال کې مونځ فرض دی که دی بیمار دی او که دی روغ دی او که چېرته دا مونځ معاف کېدی نو کوم ځای کې به معاف وي؟ د جهاد په میدان به معاف وي. خو د جهاد په میدان باندې مونځ معاف نه دی او چې په سورلۍ سوري او گنجایش ته د ودرېدو نه میلاویږي د جهاد په میدان یا پیاده روانې نو بیا الله وایي مونځ به کې که ته په سورلۍ سوري او که ته پیاده روانې. اخو استاذ ما ته ووایه که څه ځای پکې د گنجایش وي تاسو راته ویل کوي نشتی بیمار او که روغ دی. ها نو بیمار دی په ولاړه کې مونځ کولی شي په ولاړه یې کوه په ولاړه یې نشي کولی په ناستې کوه په ناستې نشي کولی په ملاستې کوه خو گنجایش ته پرېښودو نشته. او په دې کې واضح حدیث ده صحیح بخاري دی عمران بن حسین رضی الله عنهما وایي وی کانت بی بواسیر په ما باندې د بواسیر بیماري لګېدلې وه نو یې ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړو وی ما ته وایي چې په ولاړه مونځ کوه اصل دا دی چې مونځ به په ولاړه کې فإن لم تستطع فقائدا كبولا رني شي كول بناست كو ك بناست ني شي كول فعلى جمن په وړخ پروزو موز کو خو د په خودو گنجای شو ته بکی بیان کو ها نه اگرون سره راغله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کو ته حدیث ہوتا استعمالی مشهور حدیث وی رسول الله زړونی مګره ها ړونی او سوک نشتی چې ما جمعه تراوی او زه چې دی جمعه ترا زمنو لاری دا سیدی چی کندی پکی رازی او که دیشی زناور مخیل رایشم سو نزه کور کی منز کولیشم دا چی را جماعتونو تن رازی دا دی واری دا روغ رمت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی کولیش اگر روان شو بیوت آوازو که دی خوراش وی ازان اوری اگر یو ازان اورم وی بیو جماعت ترازی رونده سوک نشتی چرای ولی پلا را که کندی من دیدی در زناورو یاره دا خوچی ازان او ری نو منزل بوی رازی در دست گنجایش ملاو نشو معنی دا که ازان او ری درم دیخو بردیر لری دی نو بیا گنجایش پیدا که دیشو خوچی ازان او ری ببرازی او چی لجومات پخواکی کمری و دیری و کوری او دیم نرازی منزل ها لدس رسو زر دورو غرمت او سهر دی دکار دا ٹیم چیشی کنه پا دی روڑ بانی دیسی حل جوڑ دیسی زی چی دا منزن وزم سهر منزن با دلت نو لکا پا دی روڑ چی اولی و انتظار بکی چی دا گاڑی لکم شوزه پی باوڑ یو بد حل جوڑی دا طولو دو خود اکار لرا پاسی دلی دی یو موزر باید نکو یوم دا ونی چې اوس بیا زو لس گھنٹې به کار کوو دولس گھنٹې به کار کوو اته گھنٹې نه هلته د ته په کې دنیاوي فایده ښکاري هر چې آخرت دی او د دین کار دی د سره د هغه اجر او د هغې څه دغه نشتي څه قدر یې ورسره نشتي ځکه د دې څه بې پروا دی او دا رور بیمار دی او ده ته تیلۍ یا کڅوړه د میچازو دپاره لګېدلې ده مونځ خو دی نشي پرېښودی نو سبا کئی دے دے او دس سرا نو دا دیسی مسئلہ دا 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 بلکل دیسی مسئلہ دا لکہ دا کم سڑینے چی دا میچازو قطرے بے اختیار روائے
یا هغه زنانه چې په هغې باندې وینه په مخه روانه، د حیز وینه نه، د رګ وینه، استحاضه چې ورته وایي، په مخه بله وینه روانه. د دې ټولو طریقه دا ده، د ټولو چې چا باندې دا مرض ده، یو سړی دی هغه ته د ګیس مسله ده، بعضو ته د ګیس مسله وي، بې اختیاره د هغه نه او په مخه ګیس روانه، چا نه د مچازو قطرې روانه، یا زنانه ده هغې ته د استحاضه مسله ده، وینه په مخه راځي. د دې ټولو د مسلې جواب هغه دا دی چې دوی به د هر منځه دپاره چې وخې داخلي شي اودس به کوي، هر منځه دپاره به څه کوي؟ اودس به کوي. او که د منځه په دې دوران کې د ده نه څه لاړو نو هېڅ حرج پرې نشتي، ځکه چې همدقه د ده وس دی، د دې نه اخوا د ده طاقت نشتي. او الله قرآن کې وایي فاتقوا الله ما استطعتم، د الله دومره بندګي وکړي دومره تیریږي څومره چې ستا وس رسي، او د دقه وس دی. او دا تیلۍ چې چاته لګېدلي د مچازو دپاره، نو د هغه د مچازې د ته چې مچازې د هغه په کنټرول کې نه وي، دا چې کله جمع شوې نو دا په خپله په دغه پیپ کې لاړې شي او دغه تیلۍ ته ولېږي، د ده په اختیار کې خو نه دي. څنګه چې یو سړی بیمار دی د هغه نه د مچازو ساس کېږي، د هغه په اختیار کې نه دي. یو زنانه نه وینه ځي، د هغې په اختیار کې نه دي. دا ټول به هر منزله څه کوي؟ اودس به کوي. د اودس نه بعد که چېرته د مانځه په دوران کې د دوی نه څه ځي، نو په دې به نه رانیوی کېږي، ځکه چې دې نه اخوا د ده وس نشتي. او په دې دلیل دی لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې هغه زنانه ته ویلي، یو زنانه پسې راغلې وو، یا رسول الله په ما باندې وینئ په مخه، د استحاضې ده وینئ. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي توضئي لوقت كل صلاه، د هر منزه د پاره چې وخې داخل شي اودس کوه. او که د منزه په دوران کې بیا دې زنانه باندې وینه راشي، بیا به اودس کوي؟ که ته ورته بیا اودس وکړه، نو څو پورې به بیا اودسونه کوي؟ څو پورې به بیا اودسونه کوي؟ نو دا د دوی د پاره گنجایش ده. او چې اودس یې وکړو په هغې بیا مونځ هم کولی شي، که تلاوت کوي هغه بیا هم کولی شي، طواف کوي هغه بیا هم کولی شي، والله اعلم. دا یو ورو سوال کړی دی چې زمونږ د جومات مولوی صاحب چې دی کلي کې هغه تعویزونه لیکي، نو په ده پسې شاته لمونځ کېږي او که نه؟ مخصوص پیری دا مسله خوازیه بیان کړې ده چې په فاسق امام پسې، په مشرک پسې، یا په بدعتي پسې لمونځ کېږي او که نه؟ دا څو څو ځایونو کې مونږ بیان کړی. کوشش همیشه دا کوه چې په داسې امام پسې لمونځ وکړي چې هغه تقوادار او پرهیزګاري، عقیده خو به د توحیدي، ځکه چې عقیدې چې د شرکې به پسې لمونځ کېږي نه کېږي. پاتې مسله د هغه بدعتي مولا شوه چې دین کې داسې نوي کارونه کوي چې کفر ته پې نه رسي، یا ښکاره ګناهګار دی، ږیره خرۍ، پیسې په ځان پسې راکاږي، نو په دوی پسې لمونځ مه کوه که چېرته بل ځای کې د ته د نه غوره امام میلاویږي. او یو حدیث کې داسې راځي، امام ابو داود راوړی دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو کس ته ویوي ته خپل قوم له امامتي مه ورکوه. هغه سړي څه چل کړی و؟ د قبلې طرف ته یې لاړې توکلې وې، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم منه کوي بیا به امامتي نه ورکي. ولې؟ وایي انک آذیت الله و رسوله تا الله و د الله رسول له تکلیف ورکړی، اذیت ته ورکړی. اوس یو سړی ږیره خوري یا حرام خوري ښکاره مولوی صاحب، او یا پیسې په ځان پسې راکاږي، یا نور داسې ګناهونه ښکاره دي، نو په ده پسې لمونځ مه کوه که چېرته بل د ده نه غوره ده ته میلاویږي. او که بل ځای کې گنجایش نه وي، یو پسې لمونځ کوې که نه به کې به پسې الا که عقیدې د کفر او د شرکي، نو بیا پسې په یو حال کې لمونځ نه کېږي. خیر، نو تعویز مبارک کې به تاسو څه وایئ که تاسو نه څوک تپوس وکړي؟ یو مولوی صاحب تعویزونه لیکي، ده پسې لمونځ کېږي؟ رفع الله قدرك لا يستعلم كي زافوك. تعويز په دوه قسمه دي، ناروا دوانه دي
خو تعویز په دوه قسمه دی. یو هغه تعویز دی چې هغې کې قرآني آیتونه لیکي یا داسې دعاګانې چې په کې شرک نه وي، الله ته پکې چغې وایي، نو دا ناروا ده خو شرک نه دی. نو په داسې ایمان پسې لمونځ نه کېږي؟ کېږي. یو هغه دی چې هغه پکې دا منترې منترې لیکي او غیر الله ته چغې وایي، یا بدوح او یا کدوح او یا فرعون یا هامان او یا قارون، دا پکې بعضو لیکلي، یا علی یا فاطمه یا رسول الله او پیر بابا او لوی ځوان، او دا کیسې پکې لیکلي. نو په داسې ایمان پسې بیا لمونځ نه کېږي. ولې؟ ځکه چې عقیدې شرکیه ده. پوه شوې؟ پکې دا پکار دی چې دې مسلې تاسو تاسو دومره موږ سره کېناستئ چې ملک ته لاړ شي، اول ته داسې ملا باندې واوړو، نو بیا به ته لمونځ کې که نه کې؟ نو ګورې به ورته بیا کنه، بیا به ته پوښتنو پسې ګرځې. دا خو واضحه مسله ده. تعویز بیا په دوه قسمې او حرام دواړه دي. ګورئ، خو دا یو تعویز شرکی دی او دا بل حرام دی، بدعي دی، چې پیغمبر نه دانی ثابت. اگر که په تعویز کې قرآن لیکلی شوی دی، نو قرآن دې دپاره نه چې د دینه به تعویزونه جوړیږي. یوه دویمه دا چې پیغمبر به دا کار کړی وای، او هغه دا کار نه دی کړی. چې هغه نه دی کړی، موږ یې ولیکو. نو دا ناروا دی. او چې پکې غیر الله ته چغې والی شوي، نو هغه شرک دی. او په داسې سړي پسې لمونځ هغه نه کېږي. دا یو روز سوال کړی دی چې دلته زموږ علاقه کې یو کس دی، او هغه د بعضو بیماریانو دپاره خلکو له د مارانو غوښه ورکوي، مار راونیسي او زهر ترې وباسي، لکه پوستکی ترې لرې کړي او بیا خلکو له ورکوي د بعضو بیماریانو د علاج دپاره. نو د علاج دپاره به د مار غوښه خوراک دا څنګه؟ جواب د دې مسلې هغه په یو څو نقاطو کې چې پوه شو پسې، هغه ده چې جمهور اهل العلم هغوی دا وایي چې د مارانو غوښه خوراک دا ناروا دي، حرام دي. وجه د هغې درې وجه دي. یو وجه د هغې دا ده چې دا مار د ماتول کې په خپله خوله باندې، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم منع کړی ده. په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث ده چې هغه زناور به نه خوري چې د هغه داړې او هغه به ماته کوي. مار چې ته څوک خوري؟ تاسو ته مار نه لیدلی چې څوک یې خوړلی؟ صرف چیچل کې تیر کړي دي پوره. تاسو په کومه دنیا کې پراته؟ پوره پوره انسانان یې تیر کړي. نو یو خو دا وجه شو. دویمه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی، په منبر باندې ولاړو د خطبې په دوران کې اوږده خطبه، او دا منځ کې پکې ویلو اقتلوا الحیات، چې دا ماران مړه کوي. نو چې د مرګ ویلي دي، نو دا په دې دلیل دی چې خوراک جایز نه دی. دریو مسله دا چې دا شی پلیت دی، پلیت. او قرآن کې الله ویحل لهم الطیبات ویحرم عليهم الخبائث. الله دا پیغمبر رالیږلی دې دپاره دی چې زموږ دپاره پاک شیزونه حلال کی او پلیت حرام کی. مار پاک دی که پلیت دی؟ که هسې یو سړی تا ته وایي چې مار غوښه دله پخومه، ذهن ترې څه راځي؟ سړی ته کرکه کېږي چې دا بله څنګه غوښه او دا به څنګه خورو، په ده کې زهر یو دا ګنده شی. نو دا د محققین علماو قول دی چې د مار غوښه خوراک دا څه دي؟ دا حرام دي. دویمه مسله دا ده، ځکه زه چې تاسو له د مسلې جواب در کوم، ځکه په نقاطو کې در کوم چې تاسو به پوه شئ، ثابته دا شوه چې د مار غوښه څه ده؟ حرامه ده. ورپسې دویمه مسله دا واضحه ده چې پیغمبر منع کړی ده چې په حرامو باندې به علاج نه کوي. لکه امام ابو داود حدیث راوړی، د ابو الدرداء رضی الله عنه روایت دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ان الله انزل الداء والدواء، الله دنیا ته بیماری مراکوزه کړې ده او علاج مراکوز کړی دی. وجعل لكل داء دواء، د هرې بیماری علاج دی. فتداو، نو علاج کوي، علاج کوي. ولا تداو بحرام، خو په حرامو به علاج نه کوي. یو حدیث کې داسې راځي
وائل ابن حجر رضی اللہ عنہ روایت تے وائل ابن حجر رضی اللہ عنہ روایت تے چے طارق ابن سوید الجعفی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوال راگے او تپوسی توکو دا شراب مبارکی چی یا رسول اللہ دا شراب مبارکی تا سوائے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا گئی نمانا کو چی شراب بنا جوڑے او دا حرام تی و یا رسول اللہ انما اصنعوها لدوا زید سے دا پارا جوڑو دوائی دا پارا علاج کی استعمالی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی انہو لیس بی دوا ولیکنہو دا تارکا دا علاج ندے دا خوب اخبال بیماری دا تو حرام تی دا حدیث میں مسلم راوڑے دو دی کہ خوازیہ دی چی پا حرام بانی علاج سے دے جائز دے لگا دا تکوش دیر کئی ہوئی دا باز حکیمان پکیوی معمولی شراب استعمالی و معمولی پلانیشی استعمالی معمولی دے و کڑیر دے چی حرام دے دا حرام دے چی حرام دے مغص دے حرام دے خلاصہ دے جواب سے شو سنگو ما پوکی تاسو تم رو دقی سماو کرتا سوی پوکنشو دی رور لبس جواب ورکوی دا چی تپوسی کڑی دے ہاں تیو جواب کے لیے خودی رور لمختصر جواب ورکی مارا تدوم رب دے چی نکی گیا نکی گیا ٹکیتا سننا در جی جواب ہی دا دے چی دا مار گوا خا حرام دا پا حرام و علاج نکی گیا بدے کو پوش ہوئی گیا جی پوش ہوئی گیا ما تا سننا تفصیل نو اختلی چی دا علماء و اختلاف و تفصیل و دلائل خو مائی خلاصہ سشوا دی رور تا بسو آئی نکی گیا پا دی با دی علاج نکی گی او حرام دی اولی زکی جراغ وخا حرام دا او شریعت وی جب حرام و علاج مکو اولی حلال علاج ختم شوی دی جب حرام و لورزو پا حلال و طریقو بانی خا علاجون روان دی او شتی نسی زورت دی جب حرام و توابس کی گو دا ارو سوال کردی دی دا دیر ناشنا سوال دی وینن سبا خلق دا خوراک چی دی پا دی نیٹ بندی را گواری اڈر ورکی او خوراک کور ترہ رسی او دا ترقی دا چی دی خلکو کڑی دا او ترقیانی مخی تا خراوانی دی نو یو پیر دیسی ہوشو چی ما تا چی کم اڈر را ورسی دو یا ما چی کور تا سرا گوختی او او دا سالتا ملک کم دا را گواری دا تم دا کسی شروع شوی دی او دلتا خود مخ کنی دی نو مال خوراک دا بل چارا او اڈر مالا دبل چارا ہو اوزا سو کم دے سرا اوزا بس کوم گدی سوش دکھا چی دکھا کس خوزنی شم معلوم ہو لے چی دا چا خوراک تی او رابیتا کگرانشی دا نکی گینو سبا کم جواب بتاو سمعلومی ذکر تمنگوائیو چی قدر کوئی دا علم دا مجالیسو دا علم دا مجالس او دا علماء دا مسئلہ دا دیم پا یوسو نقاطو کی پا حکوم چی خبی پوشی کچر تا تم دیسے مسئلہ لازم نرجی طالب دوڑی روڑی زیجتا سولا جواب در کم نصیب دلاغیو ندر کم جیر دوڑی مسئلہ دا پا دی مسئلہ دی پا حکوم دا سنے جیتا بیا باہر ہوئے چاکو درس کی دوڑی ذکر شئو دا روڑی مسئلہ دا دا نا دا یاد کا اول خود جواب دا دیو آورا بیاد بی پو حکومت جواب دا دی دا دی لن چی چا تا ہم دیسی خوراک کورا سی دو پا غلطی سر نو دلی ندی جائز چی دی دا اخری دا ندی حلال دا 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 پارج دی دا خوراک اخری زکر چی دا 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 پا ملکیت کی ندی دا دا ندی دا غستی ندی دا پیسی ندی ورکڑی دا نیلی را وقتی دا پردی حق تی نو دا دینی شو خوڑی یو اولنی مسئلہ دا شو نو دا خوراک پاتی شو پا ملکیت دا آغا چاکی چی چا را وقتی دی کنه دا دا ملکیت تی ملکیت تا چا دی اچا چی را وقتی او دل خواقی اجازت ندی ورکڑی تی خورا یا خیر استا خوال در آگی نو واجب دا دی چی دی با دا شی واپس کئی اغا مالک تا چی دا چا دی نو بیسنگ بے واپس کئو
په نن سبا زمانه کې واپس کول هیڅ ګران نه دي. په دې باندې له پاسه اکثر د هغه هوټل نوم د کوم هوټل نه چې راغوښتی شوی دي که نه یې پی که نور سړی هغه هوټل ته واپس وړی شي که نه که نه شي وړی هغه هوټل دی واپس وړی شي. یا ورسره رابطه خو کولی شي رابطه ضرور کې جدي شي ما ته یو خوراک راوستی ستاسو له طرف نه یا ستاسو د هوټل د ادارې نوم پ دا زما نه دی هغه وګوره ساعت را وباسي چې چل به وکړي. نو دا خو بنیادي مسله شو چې واپس کوې خو که بل پر داسې ووایو چې دی واپس کولی نه شي یا د ټلیفون نه وکړو د ده ټلیفون جواب څوک نه ورکوي یا په دې خوراک باندې له پاسه څه معلومات نشتی او دا خدا خوراک ته دا خرابي کې د دې سپرې نو به حل دا دی چې دی به راولګي دا روټۍ دا خوراک دا به د دغه مالک د طرف نه صدقه کړي غریبانو له به ورکړي او که په خپله خوري نو د هغې د اندازه ولګوي چې دا په څو پیسو باندې کېږي هغه پیسې د غریبانو له ورکړي او د دې خوراک وکړي ورسېدي که نه. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله مجموع الفتاوی کې دا مسله تفصیلا ذکر کړې ده. نو هغه دا ویوي بعض علماو پکې دا ویلي دي چې دا به د ځان سره ساتي هر شی چې ورک شي یعنی مسله صرف د روټۍ نه ده ستا په لاس چې هر شی راغی او مالک یې نه معلومیږي نو اکثر علما دا وایي چې د ده له طرف نه صدقه که وروسته دینه چې ته معلومات د مالک وکړي خو چې ستا په لاس مالک نه راځي نو به یې صدقه که خو بعض علما وایي چې نه د ځان سره به یې ساتي. نو شیخ الاسلام ویوي نه دا خبره کمزوري ده ځکه چې مال د ځان سره ساتل د دیسې چا دپاره چې د هغه د میلاوېدو امید نشتي دا خو دا مال تبا کول دي که نه. یعنې تا ځان سره کور کې یو شی ښودلی چې دا د چا دی د چا دی یاره موږ یې معلومات وکړو پسې وګرځېدو یو کالو میلانونه څوک نشتي بیا به مې ځان سره ساتي نو دې ساتلو څه پیدا شو څه پیدا شتي نه. نو بیا یو اثر یې راوړی دی دې ته ګوره هره مسله قرآن او حدیث کې شتي هره مسله. عبدالله بن مسعود رضی الله عنه یو پیر یو وینځه واغسته او په هغه وخت کې به دا مري وینځه دا په پیسو خرڅېدو د ډېر لرې وخته پورې نه یعنی داسې نږدې وخته پورې چې لږ شاته لاړ شي نو دا غلامان دا مریان وینځي دا به خرڅېدي. نو ده دا وینځه واغسته او کور ته ورننوتو چې پیسې راوړي دې مالک له چې دی راووتو هغه سړی تللی مالک نه و هغه چا نه چې دا وینځه واغسته او چې دی راووتو مالک نشتي. نو ښه پسې وګرځېدو خو هېڅ پته ونه لګېده چې را سړی چېرته ده. نو بیا به یې څه چل کو وی بیا په غریبانانو باندې وګرځېدو او چې څومره ریټ یې د هغه سره یښودی او هغه ټولې پیسې صدقه کړې او چې کوم غریب له به یې پیسې ورکول نو دا به ووي اللهم عن رب الجاریه یا الله دا د هغه وینځي د هغه مالک د طرف نه دي. نو که یا الله بیا یې وروسته قبوله کړه یعنې کېدی شي دا سړی سبا له ما سره مله وشي کېدی شي که نه شي کېدی تا دې یو چا مال صدقه کړو مالک سبا ته راتلی شي که نه شي او دنیا ده یو ګوټ کې یو ځي کې سړی مخې ته راغی وایي زما هغه سامان. نو عبدالله بن مسعود به دا ووي که قبوله یې کړه فذاک زه به ورته وایم چې هغه ما صدقه کړې صحیح ده و الم او که قبول یې نه کړه فهو لي نو دا زما طرف نه صدقه شو هغه له بیا ورکې واپس لکه تا دې یو سړي زریاله ته میلاو شو زریالو تا معلومات وکړو وګرځېدې څوک نشتي نو څه دې کړو صدقه دي سواله سړی پیدا شو اوس به څه کې که هغه ومنله چې صحیح ده چې خو صحیح ده که وینه منله بیا به له ورکې او پیسې د چا طرف نه صدقه شوې ستا طرف نه صدقه شوې. نو په هر حال کې خیر دی په هر حال کې څه دی خیر دی اوس په دې مسله تاسو پوه شوې که نه. نو روټۍ سره به څه کوي ما داسې نه دي ویلي چې ما ښه ښکلی جواب کړی ده خوړلې نه دي په کار نو څه به کوي واپس کول په کار دي دویم کار که نه کېږي
مالک دی طرف نری سکی صدقه کی پوشو بگی او کدی بخفل خوری داگه اگه پیسی دی ورکی شریعت کی دا خبره تو کما دی یوی یوی روپی حساب کی دا گپ مگنی گره خواه ای بازو خر کو دینا گپ جوڑ کلی او مر از دی سعودیانو پیسی دی بازوی او بازوی زمانگا گا منیجر او زمانگا گا مشر اگا زان لوی ظالم دی او باز سوی او باز سوی لکه او سیو سڑے دی دا خدا سی ملک تی موڑو ملک تی لکه شگا و خاخت او دی روڑی و باہر کور و باہری ورہ چولی و اب پراتی تا دیتی زان لے موڑی او دا خلا رکی پراتی تا دا اللہ نے یہ را پکار دا پا معمولی معمولی شکی چه قیامت پا عرض دا اللہ را گیر که او دید ریو دید ایوی خبری دلا ستا تا عذاب ملوی نسوم رو لوی بدبختی دستا دا چا چی دا سرم حق شتی دو حق اگوی تا اگوی تا واپس که چی تر دنیا نلار شو پتا بندی سا پتا بندی سا نی دا خلا بیام یعنی دیس نیج تالی قرض در کرده دی خو مسئله دی را سخت دا قرضو لراشا قرضو لا چی تا دیو سلین پیسی اگستی رو تاو تویلی چی زبه سکم زبه در کوم یعنی خوری نه او تا مرشو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نتا پوسو شو صحابه کرام یا رسول اللہ مجاہد لاللہ هر گناہ بقی چی کر شاید چی ویو هر گناہ ولا بقی بیا لک سات بعدی ویوی نا نا جبریل راگه دا قٹیم که او تا مسئلہ بیان کرا چی هر گناہ ولا بقی سوائی دا قرض نا جدا او تا نمام کی حالاکی دا گوری دا خوراکی را دا نوا دا دوکی را دا نوا بیام دا نماب کی نوکا چر دا چا حق تا پا دروغ پڑھ لی او دوکی دی ورکڑی دا بتا تمام شی دا ہو نماب کی دا رو سوال کردے وی زمان خپل تجارت تے کاروبار می دے نو یو زمان ملگرے دے اگر آگے ما تیوی چی طالب از سمال در کم او ما زان سر پکی شریک کا او اماو تی چی سیدہ هر میاش بزه تال دوم را گتا درکو یعنی منگ با اسی یو رقمو ایو چرا مسئله بوازه ایشی لکه یو سڑی دلا پینزلا که روپی ورکڑی چیز تا سرس شو ما شریک شو او تجارت دده دی تجارت تا چا دی اگه اولنی کس دی دی جوی ملگری اولا پینزلا که روپی ورکڑی چیز با کی تا سر ویو برخه کی شریک شو نا آقا او تدوی چی هر میاش بزه تال شلزر روپی درکو پوشوی دا جائز دی او کنا دا شراکت چی دے پا شریعت کی چی دا یو طرف کار کئی او دا بل طرف پیسی لگئی دی تا مداربه ویلے کی گی لکہ شراکت پا شریعت کی دا پا یسو قسم یو شراکت آگا دے چی دا دوانو بدنونو دا دوانو مالونو لگی اگر جدا شراکت دی لکہ ماو تا شریک شو کار بم یو زیکو پیسی بم ورکو یو آگا شراکت چیستا بدن دے ستا کار دے او زمان طرف کسا دے پی سی دیتا پا ربی که مداربہ ہوئی دیتا شراکت دے مداربی یو سڑے راو لگی دو بل کس لے پی سی ورکڑی چی زمان پا دی پیسو کی تجارتو کا نبی آگو توی سیدہ تا تا وہ پکی گٹھ ملائی گی پوری دیتا پا را شرط دے دی سنے را جب چی سڑی اکڑ دا جائز دے شرط سا دے شرط دا دے چی دلتا با دا گٹا دا دی با نسبخ ہوئے کی گی پرسنٹیج چی ہوتا ہوئی دا با یو رقم نہیں معلوم لکا دی سا با یو کس تے دا غنم زید دے بل کس تے غنم احمد دے زید تاجر دے احمد پیسی راوڑی دا زید سرے کی خو دی چی پا دی کمال تجارت ہوکا نو زید ورت دا ہوئی چی زبا تالا حرمیاش شل زر روپی در کوما جائز دی ندی جائز ولی زکر چی دا یقینی سوکویلشی چی حرمیاش بده شل زر روپی گٹی او کدی که تاوان رایش او کزیاتی شی زیاتی دی بشی گنا نو شریعت سوی چی نسبب خی نو زیدو احمد تا چی طالب از سلورم ایسا درکو سلورم ایسا دس دا گٹی
سلورم ایسه در رسول مال نه چې کوم پیسې دی مال راکړي دا غیره بدل کو نه سلورم ایسه د څه د ګټ مناسب ده کنه ده سبحان الله څه ښایسته شریعت څه ښایسته دین دی ولې مناسب ده یعنی دوانو طرف ته زیاتې ونه شو اوس که زید پیسې ډېرې وګټلې نو د احمد په برخه سلورمه برخه ده خو هغه سلورمه برخه هم ډېره شوه اشل زر روپۍ نه وي هغه پنځوس زر روپۍ شوې ځکه چې هلته هغه ګټلې دوه لکه روپۍ دي او ویلې سلورمه برخه به درکوم نو د احمد په برخه څو ورسېدې شل زره پنځوس زره ځکه چې سلورمه برخه ده ظلم د زید سره ونه شو ځکه که شل زره موږ کېدو په زید باندې چې ته به شل زره راکې او احمد وګټلې دومره چې هغه شل زرو ته هم نه رسي زید دومره وګټلې چې هغه شل زرو ته هم نه رسي خو اتفاق یې د احمد سره کړی زه به شل زره درکوم زیاتې چا سره وشو د زید سره وشو نو څومره ښکلی دین دی ته نسبه کېده ته څه کېده نسبه او ځکه په دې باندې دا ګوره اجماعي مسله ده یعنی څومره علما چې دي او تیر شوي دي د ټولو په دې باندې اتفاق دی دا امام ابن المنذر رحمه الله وي اجمع اهل العلم على هذا څومره د علم خاوندان چې دي د ټولو په دې باندې اجماع ده چې په مزاربه کې مزاربه څه ته وایي د یو بدن دی د بل پیسي دي په مزاربه کې ته داسې معلومه ګټه نشي خوی چې د هغې رقم ته ووایې چې دا به دومره ګټه درکو نو څنګه ګټه بخې نسبه بخې پرسنټیج بخې اتمه برخه به تایلي لسمه برخه به تایلي نیمه به تایلي څلورمه به ویلې شپږمه به ویلې چې هر یو په هر مسله باندې دوی اتفاق وکړو نو هغه څه دي بیا جایز دي که نه جایز جایز دي اخیرنی سوال دا بوالو دی ورور کړی دی وی دا هر انسان سره دو ملائک دی چې یو خیر لیکي د دې نیکیانی او بل د دې سری کی بدیانی سوال داری چې انسان مړ شي نو دوی چرته ځي دوی مړ کی یعنی دوی چرته ال جواب ګورا لکه هغه څه کې ګوتې مه وهه چې تاله نه فایده درکوې نه نقصان درکوې اوس دومره مسلې پاتې شوې د سره غم د څه دی چې کرام کاتبین بیا چېرته شي دا غم اوس د سره لګېدلی که دی پسې دی ورور چېرته د حلال او د حرامو څه تپوس کړی وی د عقیدې څه مسلې بیان کړی نو خو فایده به وي زموږ کار جواب ورکول دي په هر حال کې خو لکه دته نصیحت هم دا کوو چې سړی فایده مند سوال وکړي د ملائکو د جون نه دی جون او د دوی د احوال دا د غیبو سره تعلق ساتي او په دې کې موږ صرف دومره خبرې کولی شو څومره چې قرآن او حدیث کې دي که نه دي نه ده اخوا نشو کولی ولې نشو کولی موږ ته پته نشته خو د غیبو خبرې دي او قرآن او حدیث کې دا مسله نه ده راغلې چې کله دا انسان مړ شي نو دا کرامن کاتبین مړه کیږي که دوی اسمانونو ته خیږي که دوی په ځمکه ورننوځي هېڅ د دې باره کې نه دي راغلي د دوی خبره الله ته پته ده چې دوی سره څه کیږي او څه نه کیږي نو موږ ته پته نشتي موږ ته پته نشتي څه نقصان پکې شتي د چا ژوند به نیمګړی دی نه او که پته درته ولګېده نو کم داسې اضافه به وشي نو شریعت چې ته غلی پاتې شوی دی نو ته تې څه شه تتي هم غليش والله اعلم ودي باكتفاوكو او باقي شي كم سوالات تي داكي جوابات ان شاء الله بروان نشيس كي كو رب العالمين دي من بوكي بالقران وبالحديث باندي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.